د خیبر پختونخوا بلدیاتي نمائندګانو د جون په شلمه د پیښور پریس کلب مخې ته د اختیاراتو او د فند د نشټوالي پر ضد احتجاجي مظاهره ولاریون وکړو. د مظاهرچیانو په وینا چې په صوبه کې د بلدیاتو د ټاکنو 2 کال پوره کېدو والدي خو تر اوسه ورته ترقیاتي فندونه نه دي ملو شوي. خلکو موږ له اوټ راکړ هغه اوټ په صورت باندې دا یو نیم کال وشو چې اوسه پورې نه موږ ته اختیارات ملو شو او نه راته فند ملو شو. اوس زمون چې کوم دی نو دا درې مطالبات دي چې NCVC له فند ورکول دي 2019 اکټ بحال کول دي او دا کم وخت چې زمون ضایع شوی دی یو کال ایکسټنشن دا درې مطالبات دي زمون دا دومره غټ مطالبات دي نه. د پاکستان تحریک انصاف تیر حکومت په صوبه کې په 2 برخو کې بلدیاتي ټاکنې کړې وې چې پکې د 21 نه زیات بلدیاتي نمائندگان منتخب شوي وو. احتجاج کوونکي وایي چې د اختیاراتو او فندونو نه ترلاسه کېدو پر ضد یې له دې نړوان هم احتجاجونه کړي دي. زمونږ تقریبا 2 کاله پوره کېدو واله دي. په دې کې چې کوم دی نو موږ د جیب نه کرایانې لګو، د جیب نه موږ پیښور ته راځو، د جیب نه موږ احتجاجونو لځو، جیب نه موږ اجلاسونو لرازو، د جیب نه موږ چې چا سره منډه تړه والي هغه کوو. خو موږ سره صرف د یو دستخط اختیار نشته چې موږ چاله ویریفیکیشن یا اټسټیشن وکړو. د مظاهرچیانو د غوښتنو په اړه مو د صوبایي نگران حکومت سره د رابطې کولو کوشش وکړو خو هغوی د خبرو ډډه وکړه. د مظاهرچیانو د اتحادیې په وینا چې د 15 ورځو لپاره احتجاج ځنډوي او که بیا یې هم غوښتنې ونه منل شوې نو یو وار به بیا د صوبې ټول بلدیاتي نمائندگان پیښور ته رابلي او تر هغې به احتجاجي پرلط جاري وي چې غوښتنې یې نه وي منل شوې. عظمت علي شاه، مشال ریډیو، پیښور.